Is this stuff all right? आया دا सामान टिक दे. आया دا सामान टिक दे. Forgive him. هغه معاف کا. هغه معاف کا. Definitely not. بالکل نه. بالکل نه. What is the price of this thing? د دې شیز قیمت څه دی؟ د دې شیز قیمت څه دی؟ What a mess. څه مصیبت دی. څه مصیبت دی. Is the color fast? آیا رنگ جوور دی. آیا رنگ جوور دی. I know it. زه دا پیجنم. زه دا پیجنم. Look who is at the door. وګوره دروازه کې څوک دی. وګوره دروازه کې څوک دی. On the other hand. دویم طرف ته. دویم طرف ته. How is everything? هر څه څنګه دی. هر څه څنګه دی. Stand in line. په قطار کې ودرېږه. په قطار کې ودرېږه. Your voice is very sweet. ستا आवाज ډېر خوږ دی. ستا आवाज ډېر خوږ دی. Enjoy yourself. مزې کوه. مزې کوه. Please sing a song. مهرباني وکا سندره ووایا. مهرباني وکا سندره ووایا. Finish it now. دا وس ختم کا. دا وس ختم کا. I have taken my breakfast. ما خپله ناشته کړې ده. ما خپله ناشته کړې ده. Do I look old? آیا زه بوډا ښکارم. آیا زه بوډا ښکارم. You are really a fool. ته رښتیا بې وقوفه یې. ته رښتیا بې وقوفه یې. I am feeling lonely. زه ځان بې اسرې محسوسوم. زه ځان بې اسرې محسوسوم. Can I talk to you for a minute? آیا زه یو منټ تا سره خبرې کولی شم. آیا زه یو منټ تا سره خبرې کولی شم. Let's stop here. ځئ چې دلته ودرېږو. ځئ چې دلته ودرېږو. Have you seen any good movie recently? آیا تا وس څه ښه فلم کتلی دی. آیا تا وس څه ښه فلم کتلی دی. Forget me forever. ما تل دپاره هېر کا. ما تل دپاره هېر کا. Let me know your difficulties. ما ته خپلې ستونزې ووایه. ما ته خپلې ستونزې ووایه. I am busy now. زه اوس مصروفه یم. زه اوس مصروفه یم. I think I have seen you somewhere. ما ته ښکاري چې ته ما چېرته لیدلی یې. ما ته ښکاري چې ته ما چېرته لیدلی یې. I think so. زما خیال دی چې. زما خیال دی چې. No, I was sick yesterday. نه زه پرون بیمار وم. نه زه پرون بیمار وم. Hurry up. تادی کوه. تادی کوه. Be careful while crossing the road. سړک تیروتو کې خیال کوه. سړک تیروتو کې خیال کوه. Let it pass.
دا تیروتو تا پریدا دا تیروتو تا پریدا Sir, when would I be promoted? سیب ما تبا کلا ترقی میلاویگی سیب ما تبا کلا ترقی میلاویگی Promotion follows hard work د سخت محنت سره ترقی میلاویگی د سخت محنت سره ترقی میلاویگی Where was it? دا کوم ځای وو دا کوم ځای وو I found it دا ما ومنتو دا ما ومنتو Your father is on the phone ستا پلار په فون دی ستا پلار په فون دی Are you worried? آیا ته خفه یې آیا ته خفه یې Oh, it has started raining. Oh, باران شروع شو. Oh, باران شروع شو. What do you do? ته څه کار کوې ته څه کار کوې I really miss you a lot. رښتیا سره ته راته ډېر یادېږې رښتیا سره ته راته ډېر یادېږې I fell for you the moment I saw you د کلي نه مې چې لیدلی مین شوی یم در باندې د کلي نه مې چې لیدلی مین شوی یم در باندې It's not mine دا زما نه دی دا زما نه دی I am thankful to you. زستا شکر گزار یم. زستا شکر گزار یم. Do it properly. دا صحیح وکا. دا صحیح وکا. I am not your servant. زستا نوکر نیم. زستا نوکر نیم. You can do it. ته دا کولی شي ته دا کولی شي Is something going on there? آیا دغلته څه روان دي آیا دغلته څه روان دي Let me go تلو ته مې پرېږده تلو ته مې پرېږده She has got on to my heart and soul هغه زما په زړه او دماغو پرته ده هغه زما په زړه او دماغو پرته ده I will meet you in a while زه به در سره لږ ساعت پس میلاو شم زه به در سره لږ ساعت پس میلاو شم Money has got on to his mind پیسه د هغه په مزغو خاوي شوي پیسه د هغه په مزغو خاوي شوي Will you really come ته به رښتیا راځې ته به رښتیا راځې This is not a thoroughfare دا عام لاره نه ده دا عام لاره نه ده She was crying in the room هغې په کمره کې ژړل هغې په کمره کې ژړل It is in talk دا په چرچه کې دی دا په چرچه کې دی I will think about it زه به دې باره کې سوچ وکم زه به دې باره کې سوچ وکم He is a notorious person هغه یو بدنام کس دی هغه یو بدنام کس دی I suppose not ما تخکاری چې نه ما تخکاری چې نه Come forward مهیتا راشه مهیتا راشه This is a rumor دا یو افوا ده دا یو افوا ده
Apply oil to your hair. په ویښتو دې تیل لګوه. په ویښتو دې تیل لګوه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.